یو رور ته پوس کوي چې زما ترور زما رضائی مور ده، یعنی ما د هغې پیس کلي دي، او زما کشر ورور د هغه ترور د لور سره واده کول غواړي، نو واده ورسره کولی شي او که نه؟ نو جواب د دې مسلې دا دی، بار بار مونږ دا خبره بیان کړې ده چې د رضاعت په مسله کې کم حرمت چې ثابتېږي هغه دسې چې کم ماشوم د کمې ښځې پی وسکل، نو د دغې ماشوم په بچو باندې او په دغه ماشوم باندې د ښځه حرامه شو، او دغه شان د هغې بچي د هغې سره چې کوم بیا تعلق ساتي، خو صرف په دغه ماشوم کم چې پی وسکلی او بیا د هغه په بچو، یعنی کوم چې د هغه نه پیدا کېږي د حرمت هغوی ته موړي، لکه اوس یو ماشوم پی وسکل پنځه پیرې او دو کالو کې دننه، یعنی ماشوم عمر دو کالو کې دننه د پیوسکل پنځه پیرې، نو دا زنانه په ده باندې حرام شو، د ده په بچو باندې حرام شو، نو د ده مور ده او د ده د بچو نیا شوه، خو د ده رونه او خویندې د هغوی د دې سره تعلق نشته، د هغوی دپاره صرف ترور ده، او د ترور د لور سره واده کول دا جایز دی. نو دا کم ورور چې تپوس کوي د ده کشر ورور یې ترور د لور سره واده کول غواړي، نو واده کولی شي، په دې کې څه حرج نشته، والله اعلم. او دا اسانه مسله ده، یاد ساتئ، د دې سره به ستاسو ډېرې مسلې حل کېږي چې هغه د رضاعت سره تعلق ساتي. چې کم ماشوم پی وسکل نو په ده باندې د هغه کور خلک حرامي، صرف په دې هلک یا په دې جنۍ باندې، او باقي چې د دې هلک یا د دې جنۍ کم رونه دي یا خویندې دي هغوی ته دا خبره نه اوړي.